بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. زموږ ستاسو نننی درس د تطبيق القواعد النحوية على النصوص القرآنية والنبوية د دې کتاب د مقدمې په اړه دی. په دې مقدمه کې ټول اته سرټکي یا اته سرعنوانونه موږ تاسو بولو، په منځ کې به جزئي خبرې نورې هم وي، خو دا ټوله مقدمه چې په یوه درس کې البته ټوله مقدمه نه ځایږي، ټوله مقدمه دغه اته خبرې پکې دي چې لنډیز یې داسې دي. اول د عربي ژبې اهمیت چې زموږ ستاسو د ایمان کتاب قرآن کریم په همدې ژبه راغلی دی او زموږ ستاسو پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم خپل رسالت په دغه ژبه خلکو ته بیان کړی دی. دویم په عربي کې د نحوې اهمیت، یو عمومي د عربي اهمیت دی، بل په عربي کې د نحوې اهمیت. دریم دا خبره چې د نحوې لپاره اهل علم ځانګړې پاملرنه کړې، دا علم یې غني کړی دی، اوس نوې قواعد جوړونې ته اړتیا نه لري. څلورمه خبره دا ده چې کوم څه چې نن په نحوه کې موږ اړتیا ورته لرو هغه دا ده چې دغه تیر جوړ سوي قواعد په اسانه طریقه شاګردانو ته وړاندې سي او بیا په قرآن کریم او نبوي احادیثو او صحیح عربي باندې اجرا ورته وسي. دې ته نن طالب علم اړتیا لري. او پنځم دغه کتاب تطبیق القواعد النحوية على النصوص القرآنية والنبوية دا موږ ولې لیکلی دی. او شپږمه مسله د دې کتاب تګلاره څه ده، په څه ترتیب لیکل شوی دی او د کومو مشکلاتو د حل او د کومو اسانتیاوو د رامنځته کولو په مقصد لیکل شوی. یعنې دا لیکوال څه غوښتل چې کوم مشکل د دې کتاب له لارې حل کړي او کومې اسانتیاوې رامنځته کړي. د ده هدف پکې څه و، دا چې بیا دغه هدف چې ده غوښتی دا ترسره کېږي که نه ترسره کېږي دا خو بېله خبره ده. هر لیکوال خپل کتاب څخه چې یو هدف لري، نو یو د ده هدف یو بیا د دې هدف و مقصد عملي کېدل دي. نو دغه کتاب چې ما لیکلی اوس د دې مقصد د کومو مشکلاتو حل او کومې اسانتیاوې رامنځته کول وي. شپږمه خبره دا بیانېږي. اوومه خبره د یو شمېر کتابونو یادول چې ځینې هغه کتابونه دي چې په دې کتاب کې ډېر اخذ موږ ځینې کړی دی او ځینې بیا د نحوې داسې کتابونه دي چې شاګردانو ته طالب علمانو ته د بېلګې په توګه یادونه سوې ده چې په نحوه کې که غواړي چې له ابتدا څخه کتابونه په سم ترتیب زده کړي نو بېلګه یې داسې ده. البته د ګټورو کتابونو دا یو څو بېلګې دي، داسې مطلب نه لري چې یوازې دغه کتابونه ګټور دي چې دلته یې موږ نومونه اخیستي دي نور نه دي ګټور. دا مطلب نه دی، بلکې مطلب دا دی چې د ګټورو کتابونو دغه بېلګې دي او دا د ترتیب یوه بېلګه ده چې په داسې ترتیب یې شروع کړي. او اتمه مسله هم د علم نحو مقدمه، یعنې په دې علم کې هغه مقدماتي خبرې چې د دې علم تعریف او غرض و موضوع دا شیان بیانول دي. نو اوس ورځو کتاب ته. دا خو د کتاب نوم دی تطبیق القواعد النحویه، نوم خو اصل اوږد دی خو اختصار کې د اوله کرښه ډېره ذکر کېږي، تطبیق القواعد النحویه.
المقدمة. بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من رفع الله مقامه وقال في شأنه: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. هغه الله ته ټول الهي ستاینه ده هغه الله لپاره ځانګړې ده چې پر خپل بنده یې دا کتاب نازل کړی او په هغه کې هیڅ قسم کوږوالی نه دی راوستلی، او درود و سلام دی پر هغه شخصیت چې الله یې مقام لوړ کړی او د هغه په شان کې داسې ویلي: هغه ذات برکتي ذات دی، برکت ورکولو والا ذات دی چې حق له باطله بېلونکی کتاب یې پر خپل بنده د دې لپاره نازل کړی چې دی د ټولې نړۍ لپاره خبر ورکوونکی شي. وبعد، دغه ځای نو هغه اوله خبره ده چې د عربي اهمیت. اقول، د دې بسم الله او حمد و صلات وروسته زه وایم: اقتضت حكمة الله تعالى أن يكون رسالة رسوله بلسان قومه ليبين له. د الله تعالی حکمت دا غوښتنه کړې چې د پیغمبر رسالت و پیغام دی د هغه پیغمبر د خپل قوم په ژبه د دې لپاره چې دوی ته صحیح بیان وکړي، ځکه یو څوک چې په خپله ژبه کوم بیان کولی شي هغه په بلې ژبې نشي کولی. قال تعالی، الله ویلي، یعنې د دې خبرې د ثبوت یو څو دلایل چې د نبي علیه السلام پیغام د خپل قوم په ژبه دی، نور آیاتونه هم وروسته ذکر کېږي، خو یو دوه دلته دي. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. سورة الشعراء 192 آیات تر 195 پورې. او دا قرآن یقینا د الله رب العالمین لخوا نازل شوی، دا جبریل امین ستا پر زړه نازل کړی د دې لپاره چې ته خلکو ته له خبره ورکوونکو څخه سي. دا په عربي روښانوونکې ژبه نازل شوی. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ما دا کتاب عربي قرآن ګرځولی دی چې د دې لپاره چې تاسو عقل پر وکاروئ. نو خپل عربانو ته خو د عقل کارونې مسله بالکل واضح ده چې د دې په خپله ژبه وي، خو نورو خلکو ته هم چې ټوله نړۍ ته د یو قوم ژبه چې انتخابېږي نو مشترکه ژبه یا داسې یوه ژبه چې خپل هغه ژبې والو پرته نورو ته هم نسبتا اسانه وي، نو هغوی کې عربي تر نورو ژبو اسانه ده چې غیر عربي هم یعنې تر بلې ژبې په ژر اسانتیا زده کوي. او دا ثابت هم ده چې د دې ژبې اکثره ماهرین او ګرامر پوهان غیر عرب دي، لکه سیبوی او نور. دا اوله خبره خلاصه شوه. اوس د نحوې اهمیت. وفي فهم هذه الرسالة ونشرها لعلم النحو مقامه المرموق وفضله المعروف عند أهل العلم. او دغه رساله دا د اسلام د رسالت په پوهولو کې، په پوهېدو کې او په خپرولو کې چې هم سړی خپله زده کړي او نورو ته نقل کړي. په دې کې د علم نحو هغه مرموق لوړ مقام دی. مرموق هغه شي ته وایي چې لوړ یو د سترګې تطبیق خلک ورته ګوري. هغه مشهور فضیلت دی د اهل علم په نسبت. ولې؟ لأنه دعامة العلوم العربية وقانونه الأعلى. ځکه دغه نحو د عربي علوم چې نور ټول عربي کوم علوم د هغو ستنه ده، ستون یې دی. لکه یو غټ بلډینګ لاندې چې د ستنه ولاړه یعنې هغه تکیه پر ده باندې. وقانونه الأعلى، او دا هغه لوړ قانون دی
فإنك لن تجد علما منها يستقل بنفسه عن النحو. ځکه د دغه عربي علومو هیڅ یو علم داسې نشي پیدا کولی شي د نحو څخه مستقل او خپلواکی او یستغني عن معونته یا د نحو د مرستې څخه بحاجته او يسير بغیر قاعدته یا د نحو له قاعدې پرته روان وسی. ومن ثم وصفه الأعلام السابقون بأنه ميزان العربية والقانون الذي تحكم به في كل صورة من صورها. په همدې وجه پخوانیو لوړو عالمانو دا علم په دې توصیف کړی چې دا د عربي تله ده او هغه قانون دی چې عربي په دې سره په خپل هر شکل و صورت کې پرېکړې او فیصلې کوي. فهو سلاح اللغوي، دا د لغت خو وسله هم ده، و عماد البلاغي او تکیه ده هغه بلاغت خو هم ده چې د بلاغت د علم ماهر وي هغه هم پر دې تکیه کوي. دغه د بلاغت په زمن کې دپاره خو شرط فصاحت دی، وایي مطابقة الكلام لمقتضى الحال مع فصاحته. فصیح کلام چې ده مطابقة د مقتضى الحال سره مطابق راغی نو هغه بلیغ بلل کېږي. او د فصیح په تعریف کې دا وایي چې یو کلام به اول شرط یې دا دی چې د عربي قانون مطابق د صرف و نحو څخه مخالفت ونه لري. صرف و نحو څخه یو شرط د فصیح کلام دا دی چې د صرف و نحو څخه به مخالفت نه لري. بل وادات المجتهد او اسباب د مجتهد دي کم دیني ژور خو په دین کې ژور فهم حاصلول غواړي، په فقه پوهېدل غواړي نو هغه باید نحو صحیح زده کړي. تر دې ځایه پورې دا عبارت ده النحو الوافي د عباس حسن نحو الوافي د لیکوال دغه تقریبا ومن ثم وصفه الأعلام السابقون دې ځای د دې په دا خبره ده بل كل من يقرأ شيئا من أي كتاب عربي أو ينطق بجزء من الكلام العربي ولو جملة واحدة، بلکې هر څوک چې د هر عربي کتاب څخه یو شی لولي او یا د عربي کلام په یو جز تلفظ کوي که څه هم هغه یوه جمله تراه محتاجا في تصحيح نطقه وفهمه، طبعا هغه سړی ویني محتاج په تصحیح د خپل تلفظ و فهم دواړو کې دغه ټکي ته هم پاملرنه وکړي چې یعنې نحو یوازې د نطق یا د تلفظ تصحیح نه کوي، د فهم تصحیح هم پکښې مقصد ده. نو دی به په تصحیح د خپل نطق و فهم کې وویني محتاج الى النحو احتیاج كل شيء حي الى الماء، داسې به محتاج و نحوې ته لکه هر ژوندی شی چې اوبو ته محتاج دی. وكل انسان معاصر يعرف قدر الوحي الرباني، هر معاصر انسان چې د الهي وحي د دین د قرآن و نبوي سنت قدر پیژني فالنحو زيته الذي يستضيء به في طريقه الى بغيته، نو نحو د هغه تیل دی، هغه تیل چې دی رڼا حاصلوي په هغه سره په خپله لاره کې تر خپل مقصده پورې. كما اوصى به اهل العلم وصرحوا بانه فرض الكفايه، لکه څنګه چې ټینګار کړی پر دې علم باندې پوهانو او تصریح کړی په دې چې دا فرض کفایي دی. فرض کفایي خو تاسو ته معلوم دی، دې ته ویل کېږي چې په امت کې باید دومره کسان هغه زده کړي چې هغه اړتیا پوره شي، د اړتیا تر کچې فرض دی. قال السيوطي على طالب الحديث أن يتعلم من النحو واللغة ما يسلم به من اللحن والتصحيف، فر طالب العلم باندې لازم ده چې د نحو او لغت څخه هغومره څه زده کړي چې په هغه سره روغ پاتې کېږي د لحن غلطۍ څخه او تصحیف او د کلماتو د بدلولو څخه. ځینې وخت انسان د ناپوهۍ په وجه کلمات بالکل بدل کړي. روى الخطيب عن شعبته، خطیب بغدادي د شعبه څخه نقل کړي دي
شعبة د حدیث یو تکړه عالم دی. قال من طلب الحديث ولم يبصر العربية كمثل رجل عليه برنس وليس له رأس. څوک چې حدیث طلبوي او په عربي کې بصیرت نه لري، عربي یې سمه نه یې زده کړې، هغه داسې دی لکه یو داسې څوک چې برنوس یې اغوستی. برنوس داسې کالی و پخوا چې په سفر کې به یا د یخ په وخت کې به اغوستی، چې د پرتوګو کمیس یا پتلونو او کرتیو کوټو دا ټولې یو شی سره مښتې به وه، نو دا د سر د ګریوان د خوا به سړی ورننوتی. اوس هم ځینې ځایونه د خلک چې کار کوي اغوندي د یخ په وخت. وليس له راس او سر هم ونه لري، هغه خو سر چې به درلود نو د سر د خوا به سړی ځینوتی، بل لار خو نه درلود. نو وایي دا داسې یو شی چې سر هم ونه لري، نو ټول لارې یې بند دي. نو چې په عربي نه پوهېږي حدیث شروع کوي، هغه دغسې دا د سیوطي په تدریب الراوي کې نقل کړی دی. او دې ته ورته خبره په تیسیر مصطلح الحدیث کې هم شته، د هغه خبره یو څه ترخه وه، هغه مې را نقل نه کړه. وفي شرح قول النبي صلى الله عليه وسلم، او د نبي رسول د دې وینا په شرح کې چې وایي من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. څوک چې پر ما قصدا دروغ وایي، هغه دې خپل د ناستې ځای په اور کې وټاکي، یعنې اور ته یې بیایي دغه کار. دا حدیث خو امام بخاري په کتاب العلم کې په 110 شمېره نقل کړی دی، او دا متواتر حدیث دی چې څه د پاسه 80 صحابو نقل کړی دی. ان د صحابو په زمانه کې راویان تر 80 ډېر وروسته بیخي ډېر سوي. قال الشيخ علي القارئ الهروي، دلته تنوین مرسته علي القارئ الهروي، هغه وایي ويؤخذ من الحديث أن من قرأ حديثه وهو يعلم أنه يلحن فيه سواء كان في أدائه أو إعرابه يدخل في هذا الوعيد الشديد لأنه بلحنه كاذب عليه. والذي حديث خدا اخیستل کېږي چې څوک د نبي علیه السلام حدیث ولي او دی پوهېږي چې په دې حدیث کې دی غلطي کوي، نو که دا غلطي په ادا کې وه، هغه مضمون یې صحیح نقل نه کوي، دا هم تر لاندې ده، او اعراب یا په اعراب او حرکاتو کې که دی پوهېدی چې زما څه غلطي کېږي یا په ادا کېدو کې یا په حرکاتو کې، نو يدخل في هذا الوعید الشدید، په دغه سخت وعید کې چې فلیتبوأ مقعده من النار، په دې کې داخلېږي. ولې؟ لأنه بلحنه کاذب علیه، ځکه دی په خپل غلط تلفظ سره په دا غلطۍ کې لحن، یعنې په دا تلفظ کې چې کومه غلطي دی کوي، په دې سره پر نبي علیه السلام دی دروغ وایي. دا داسې مثال لري، سړی دی یو مشر لیکنه لولي، نو هغه وایي زه د هرات کندهار ته ولاړم، نو دی وایي فلاني جناب زه له هرات کندهار ته ولاړم، د هرات پر ځای هرات ووایي او د کندهار پر ځای کندهار ووایي، نو خلک به چې هغه خو داسې نه دي ویلي، نو د خپل تلفظ کې یعنې لفظي دروغ یې ورباندې ووایي. نو هغه خو پر یو شخص باندې دي، پر عادي شخص باندې او پر نبي علیه السلام باندې په هر اړخ کې دروغ غټ جرم دی. او داسې نور فقها هم په دې اړه ویلي دي. قال في تبيين المحارم، دا د فقه کتاب دی، رد المحتاج نقل کړی دی. واما فرض الكفاية من العلم فهو كل علم لا يستغنى عنه في قوام امور الدنيا كالطب والحساب والنحو واللغة، وكل هذه آلة لعلم التفسير والحديث. وی فرض کفایه علم هر هغه علم دی چې د هغه څخه بې حاجتي نه وي په قایمېدو کې د دنیوي چارو، دنیا چارې چې کوم علم ته اړتیا لري، هغه علم فرض کفایه دی. مثال کالطب والحساب، لکه طب و حساب،
حساب سره بیا د هندسه چې اوس په انجنیري علم بدل شوی دا هم ورسره تړلی دی او د نن ډېر پرمختګ او آبادي چې کېږي دا په انجنیري او هندسه باندې کېږي. نو دا ټول د فرض کفایي دي. فرض کفایي تر هغه وخته پورې فرض دی او د امت یې په تقصیر کې ګناهکار دی تر څو د اړتیا کچه پوره شي. نو تاسو ګورئ چې څومره نیمګړتیاوې موږ لرو. نو په دې کې والنحوې دلته خو په دې خاطر چې بحث د نحوې و دا د نحوې تورې موږ په غټ رنګ لیکلی دی چې یعنې محل د شاید دغه دی والنحوې واللغة. دا درې ټکي چې دلته دي یعنې دلته څه په مابین کې عبارت د اختصار په خاطر حذف شوی دی وایي وكل هذه آلة لعلم التفسير والحديث. دا نحو ولغت دا ټول بیا د علم تفسیر او علم حدیث لپاره آله او وسایل دي. یعنې خپله خو دوی مقصد نه دی، هغه علم تفسیر او علم حدیث مقصد دی. خپله نحوه که سړی دین په زده نه کړي نو مستقیما ثواب نه لري، خو د دین د زده کړې په نیت که سړی وایي نو ثواب هم لري او علم هم بلل کېږي. قال ابو محمد ابن حزم الظاهري. دا ابن حزم ظاهري صاحب وایي دا د اهل ظواهرو امام دی. نو دوی خو ټول شیان په نصوصو چې نه وي هغه دوی یعنې دین نه وایي، ته بلکل په آیاتونو باندې د نحو فرضیات ثابت کړی وایي وفرض على من قصد التفقه في الدين. فرض دی پر هغه چا چې اراده د تفقه ژورپوهنې د دین لري کما ذکرنا لکه مخکې چې موږ ذکر کړ ان یستعین علی ذلک چې مرسته وکړي دغه دین پوهنې باندې من سائر العلوم د نور علوم څخه بما یقتضي حاجته الیه په هغه کچه چې تقاضا کوي د اړتیا هغه ته په څه شي کې فی فهم کلام ربه تعالی او کلام نبی صلی الله علیه وسلم په پوهېدو کې یا په پوهنه کې د کلام د رب او کلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. یعنې څومره چې د قرآن او نبوي حدیثو په فهم کې کوم علم ته اړتیا لري د هغو څخه استفاده کول ورباندې فرض دي. حتی ځینې ځایونه د جدید عصري علومو ته انسان اړتیا لري د تفسیر په فهم کې، نو هغه هم پر د مفسر باندې لازم دي. قال تعالی وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه. سورة ابراهیم څلورمه. هر پیغمبر وي د هغه د قوم په ژبه لېږلی لیبین لهم د دې لپاره چې دوی ته سم بیان وکړي. نو اخري پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د خپل قوم په ژبه لېږل شوی. مخاطبین خو ټول انسانان دي، خو رسالت یې د خپل قوم په ژبه دی، عربي ژبه دی. نو دا آیات صراحت لري چې د نبي علیه السلام رسالت په عربي ژبه دی د قوم عرب. ففرض على الفقيه ان يكون عالما بلسان العربي. دا فرض دی پر فقيه څوک چې فقه زده کوي چې دی د عالمي په ژبه د عربو د عربو په ژبه د عالم عربي ژبه د زده ولې ليفهم عن الله عز وجل وعن النبي صلى الله عليه وسلم تر څو د الله په خبره پوه شي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خبره پوه شي. ويكون عالما بالنحو الذي هو ترتيب العرب لكلامهم. او دارنګه ورباندې فرض دی چې عالم وي په هغه نحو چې هغه د عربو ترتیب د خپل کلام لره. الذي به نزل القرآن. هذا كلام د عربو چې په هغه قرآن نازل شوی. وبه يفهم معاني الكلام التي يعبر عنها باختلاف الحركات لاختلاف المعاني وبناء الألفاظ. هغه د عربو کلام چې په هغه قرآن نازل شوی په دې سره پېژندل کېږي د کلام هغه معناوي چې د هغو څخه تعبیر کېږي په اختلاف د حرکاتو د معنی او د اختلاف په وجه. مثلا فاعلي حالت کې ته هغه یو کلمه هغه اسم مرفوع وایه، مفعولي حالت کې منصوب وایه، ملکي یا اضافي حالت کې چې مضاف الیه مجرور یې وایه. دغه چې معنی اختلاف کوي حرکات یې ورسره مختلف کېږي. د حرکاتو د اختلاف څخه د معنا اختلاف فهمول کېږي، د حرکاتو د تبدیلي څخه د معنا تبدیلي فهمول کېږي. وبناء الفاظ او جوړښت د الفاظ دا د صیغې ښیي
لکه اوس مثلا چې کاتبون وایه نو معنا لیکوال، مکتوبون یعنې لیکل شوی شی. دا د فاعلون پر وزن چې د کتابت څخه کومه صیغه جوړېږي د بنا یې د جوړښت د صیغې د بنا د اعراب مقابل نه، چې پر فاعلون وزن د اسم فاعل معنا ورکوي، چې پر مفعولون وزن وي د اسم مفعول معنا ورکوي، چې پر مفعولون وزن د اسم ظرف معنا ورکوي. داسې په همدې ترتیب. نو وایي د هغو څخه تعبیر کوي په اختلاف د حرکاتو د وجه د اختلاف د معانیو او د بنا د الفاظو. فمن جهل اللغة، نو که څوک ناخبره و د لغت عربي لغت څخه، لغت څه ته ویل کېږي؟ وهي الالفاظ الواقعة على المسميات، چې هغه الفاظ چې واقع کېدونکي دي په خپل مسمياتو باندې. لکه د مثال په توګه ابل، نو ورته ویل کېږي عند مفردات، دا لغت. بقر غویې ته ویل کېږي، دا یې باید زده. وجهل النحو الذي هو علم اختلاف الحركات لاختلاف المعاني، او دارنګه څوک چې ناخبره وي د هغه نحو څخه چې هغه علم د اختلاف د حرکاتو دی د وجه د اختلاف د معانیو. د نحو تعریف دغسې کړی، علم اختلاف الحرکات لاختلاف المعاني. نو څوک چې د دې لغت څخه ناخبره وي او د دې نحو څخه ناخبره وي، فلم يعرف اللسان الذي به خاطبنا الله تعالى ونبينا صلى الله عليه وسلم. نبي خدا هغه ژبه نه ده پېژندلې، په هغه ژبه نه دی پوه شوی چې په هغه باندې الله موږ ته خطاب کړی او دارنګه موږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطاب کړی. ومن لم يعرف ذلك اللسان لم يحل له الفتيا فيه، او څوک چې بیا دا ژبه باندې پوه نشي، نو بیا خو دته په هغه ژبه کې فتوا ورکول نه ده. ولې؟ لأنه يفتي بما لا يدري، ځکه بیا خو دی فتوا د داسې شي ورکوي چې درایت علم نه لري. وقد نهاه الله تعالی، په داسې حال کې چې الله منع کړی دی عن ذلک د دې څخه د بې علم فتوا څخه، بقوله په دې وینا سره چې وایي ولا تقف ما ليس لك به علم، په هغه شي پسې مه ځه چې علم یې نه لري. وبقوله تعالى، او په دې وینا د الله تعالی چې وایي ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير، او ځینې خلک هغه دي چې د الله په اړه مجادله او بحث کوي له علم پرته، له علم پرته د الله په اړه غږېږي. نو هلته په دې آیات کې خو ویل چې د علم پرته په شي پسې مه ځه، یعنې کوم حکم فیصله چې کوي علم یې باید ولري. او دا بل آیت کې هغه خلک غندلي چې د الله په اړه بحث له علم پرته کوي. وبقوله تعالى، فدې وینا د الله تعالی هم دې منع کړی، ها انتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، وایي ها تاسو دغه یاست چې حجت نیونه مو وکړه په هغه څه کې چې تاسو په هغه علم لرئ. مثلا دوی دا ویل د اهل کتابو ته اولنی خطاب دی چې موږ خو یهودیان یو نصارا یو. الله وایي خپل د ځان په اړه خو عادي دلیل وایاست او خبره کوي چې موږ نصارا یو، خپل په اړه خو علم لرئ. دا چې نصرانیت او یهودیت نو څنګه دا بېله خبره ده، خو دا په دې خبره کې علم لرئ، پر ځان علم لرئ چې موږ نصارا یو، موږ یهودیان یو. خپل د یهودیت او نصرانیت په اړه علم لرئ، دا حجت نیولای سي یا دا خبره کولای سي. فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم، بیا ولې حجت نیونه کوي په هغه څه کې چې علم نه ور باندې لرئ. چې له هغه جملې څخه دا هم دي چې دوی ویل چې ابراهیم علیه السلام هم یهودي و یا نصراني و. نو وایي داسې شی چې علم یې په هکله نه لرئ، په د هغه په اړه څنګه تاسو حجت نیسئ، څنګه دلایل وایاست او مناقشه کوئ، هلته خو علم نه لرئ. د دې جملې څخه دا خبره هم ده چې د ابراهیم علیه السلام په اړه تاسو علم نه لرئ چې هغه یهودی و، بلکې الله د هغه په اړه ویلي چې ما کان ابراهیم یهودی ولا نصراني ولکن کان حنیفا مسلما. نو دلته د محل استدلال دغه دی چې الله هغوی ته وایي په هغه څه کې چې علم نه لري ولې حجت نیسئ، ولې هلته مناقشه او دلیل وایاست. یعنې کوم ځای چې انسان علم نه لري هلته د فیصلې او پرېکړې او
او قضاوت حق نه لري. نو دا ټول دلیل د دې دی چې بې علمه فتوا نه ده روا. د فتوا دپاره اول اساس دا دی چې د دې د کوم دین څخه چې فتوا ورکوي د هغه په ژبه باید پوه وي، د هغه ژبه یې باید زده وي. وقال تعالی، او دارنګه الله تعالی ویلي وتقولون بافواهکم ما لیس لکم به علم، او تاسو په خپلو خولو هغه څه وایاست چې علم نه ورباندې لرئ. وتحسبونه هینا، او تاسو دا اسانه او معمولي مسله ګڼئ. وهو عند الله عظیم، او هغه د الله په ان باندې لویه ګناه ده. یعنی پر خپلو ژبو مو داسې شیان راوړئ چې علم نه پر لري، بس غږېږي او دا تاسو معمولي شی ګڼئ، بابیزه شی ګڼئ، او په داسې حال کې چې د الله په ان باندې دا لویه ګناه ده. نو دلته هم دا آیات صراحت لري چې بې علمه غږېدل حتی انسان په لویه ګناه کې اچوي. دا تر دې ځایه پورې د ابن حزم خبرې وې چې د نحو فرضیت لپاره آیاتونو استدلال کړی. دا دلته پر همدې ځای باندې بس کو، ځکه چې وخت یې پوره سو، نور بیا بل وخت